السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مسعود خوریا جی زو ختان خبر شم چې تو عمرې له تری وي او جی الله فضل باندې الحمدلله دریم زره مجي چې عمرې له لا تا خو په د حرمینو دیدار کړی کنه او جی بشک ښا د حرمینو د دیدار یو سو مصری زمون محترم رو غفران الدین امیر لیکلی دی دا براته ونوي ولی نه جی ان شاء الله راځي به وای په خیر راغله د عمرې نا تا د جانان د وطن اوکړ دی د نونا الله دیتا هم ور لبوزی تعالی می هم کړي حرم کی د سوالونا د سو خبرو جواب واړم یو سو د کلی د جانان کړم تپو سنا وای چی حال درت وایم ما د جانا د وطن راوړي دی حالونا وای سمره وی خوشاله چی دی د یار وطن کې خل قدمونا او ډیر به حدا خوشالي وا دمرا خوشاله ان جامو کې نزد دما چې دوباره مکه تلاړې تاس ویل چې مخ کې زراغلې او ما چې د مکه خرط نزدې شم راته را مخ کې شل هغه زړه یادونه چې د کعبې باندې نظر شتا د الله نه دلته سغختلی ونه چې د رب کور می اولی د لور د الهی نه می غختلی و خیرونه وای سخوندو په دې کې چې د کعبې نه دې کول به طوافونه په هر چکر کې یو ډیره هر خوا د ذکر او تکبیر و آواز نه جڑا دکڑے وا کنوا چ ملتزم باند دی اخی اولا سنا چ ملتزم باند لاس کی دی پیارا ولی گی پگری مانو خیرو دنا وای مقام ابراہیم دے پکی یادی گی دخلی دخ پوخا پنا جنگلکی بندغا مقام دے مخامخ کی گی دا تواب دور کا تنا دہا غزین میں خبر کرائے دکا بے خواہ کترنا تو دی دیوالونا او داد حتیم پنم یادی گی خلق اکثر پکی کمی نفل منزنا سنگ عبید زمزم ویدغا او بخو بد دیر اسکل وینا او دیر خیستا دیر خوگی وی چی سمر اسکین دمرا خون بدر کوینا حال د صفا او مروا وایا تا خو بسو زلال دلی ودا غرنا دغی سعی بس وایم تیز پا دمون پکی ڈیر کبھی خل دنا حال دہرا او سور بیان کا دم دنی سر میں دا نسبت لرینا سور او خیرا ڈیر قیمتی دی کڑی پدی کی می جانان عبادت نا طائف تتلے وے کنوے کپا مکہ کی دی تیر کڑی وقت نا خرد طائف می اولی دالار دا حالی می دکور می اولی دل سایونا صرف دا دے دے نزار اکڑا یا پا طائف کے دے سنور لی دلیونا محبوب آخرستے چی پناوا حغا بغنور وڑ سرا ہوں یادگارونا دا حغا خار حال رات وایا چپ کے لسکال نبی تیر کریونا دا مدینہ منورا دار دا عاشقانو چه اندول دی پکی زلنا دا
د مدینه څنګه فضا وا د مدینه رات لګو اوکړه صفاتونه د مدینه داسې ګلشن دې صدا بهر دې ناراضي پر خزانونه د مدینه جمعه تلاړې هلتا بکړي وي پمنا دې مون سنا د مدینه داسې جمعه دې چې ډلې ډلې عاشقان ورته راځي نا وای ارزه خاک شپاده چې پرې رغيږي د هر قسمه مرزونه د مديني هر ځای شپاده الله ورکړي ول ډېر دي برکتونه نور خایستونه بیان کړه تا د محبوب وطن کس قتل دینا یو پکی ریاض الجنت دے بلدا روزی د پیغمبر دی خایستنا نور پکی کم کم زی آدی گی د پیغمبر چه ور سروی نسبتنا مدینہ طول د جانان دا د جنگ بدر او احد دی میدانونا خاص جمعتنا پکی سوی چپ دے خاص حقو ککڑی بی نفلنا خاص پا قبا او قبلتین کی بندہ حاصل کلی دا نفلنو سوابنا نو کم زیونا پکی خاص دی چی عالمنا پکی خاص دی دار کبینا باغد سلمان فارسی پکی دے هم دا عثمان کو ہی نہ خلق دے رازینا اے مسعود را توایا پم دنی جانان دکڑی سلامنا دم دنی سلام نکڑے ہم ویلی پی بیش میرا درودنا غفرانو دن وی حال دے سو چه مدینه نا اغستل دی رسختونا دا مدینه نا چه واپس شن ما دا محبوب کلی پسی جڑلی اونا چه دا جانان وطن تلاشی وای دا پلڑی سوی ارمانونا چه دا جانان وطن تلاشی وای ارمان چې د یار خوا کې پاتې شم چې د جانان وطن کې ګرځي دا بخت تور باز لکه سم محسوس بنا چې د جانان وطن کې ګرځي کناس په فرش وی ځان بچا حساب وینا د جانان خوا کې س کمال دے چاچی لیدلی وی ډېر ډېر یاد وینا او د جانان خوا کې خون مزید د غم زی په خوا خاصو کل پرې دینا چې د جانان سنگ کې مزید خلق بیا ول پرې دا مزی خول دنا کچری دا رنگ کی دالے ما با مات کڑی دے دنیا او دستور نا زد پزڑ آرے آرے کرم دا بے قرار زڑ بسنگ صبر ہو ما او غفران الدین ازڑ را ٹنکلا پا ما خدرا نشیز اخت سیلا گناہ